السلام علیکم گران کتن کو جابر شاہ درویش ہم دی وقت موجود یم پا ضلع نوخار مصری بانڈ کلی کی دل تکی د دی علاقی یو ظلمی دی چې د کلونو راسې دا مختلف قسمه پرندو شوق لري خپل یو پاره مې جوړ کړی دی په هغې کې مختلف قسمه پرندې د لرې لرې ځایونو نه راوستې دي او ساتلی دي ډېرې خرچې پرې کوي لکونه روپۍ په دغه شوق باندې لګوي دوی سره به خبرې اترې کوو راځئ چې میلو شو سره السلام علیکم وعلیکم السلام جعفر شاه پهله خو زه تاسو ته هرکلی وایم چې تاسو زما د فارم ته رالی او بالکل دا تاسو ډیر غټ کار وکړو چې زمونږ د مینوالو ته زمونږ دا شوق وښایي خلکو ته دا سم نه لګي خو درویش صاحب په دې باندې چې دي تقریبا ما ډېرې غټې روپۍ بندې کړي دي شوق مې هم دی دا نه یوازې شوق نه مطلب د لرې لرې ځای د کارګوګان هم کوم چا سره جوړوي زه خو ته نن سبا سوشل میډیا دور دی چې کم کس اپلوډ کړي زموږ خپل د دې ګروپونه دي نو جوړه ته پیلوالو پیمنټ ورته اډوانس لیږو نو بس کاروبار هم روان دی شپه ورځ مو ته یو کړي ده د دې ډېر خیال ساتو ځکه چې دا د جنت مرغۍ ده تاسو به اورېدلی نو یاره او تاسو به دام اورېدلی جعفر شاه صاحب چې یاره د ځناورو سره څومره مینه کوي که نه نو انسان د ډپریشن نه بچ وي نو زه کوم زه هر چا ته دا وایمه چې یاره ځان ته چرګې وساتئ چرګې نینو داسې څه نور ځناور وساتئ دې سره مشغولتیا جوړه کړي ده ډپریشن نه به بچیئ ګران ملګری یقینا تا ډیر ملګری پیژني خو غواړم چې خپله پیژنګلو بیا وکې زموږ چې کوم کتونکي دي هغوی ته خپل نوم والی خپله تعارف وکې جعفر شاه صاحب یامین مې نوم دی زه خپله د مصری بانډې ضلع نوشهره اوسیدونکی ما او بس ډیر خلک مې په دې باندې پیژني چې دې سیزنو سره زما شوق دی کارګوګانې کوم بایک مې ورته ساتلی دی دا ماشومان سره دلته کیوي او بس خلکو سره ډن شي نو یو دوه بس بایک پسې وتړم دوه ماشومانو ته حواله کوم کارګو اوس یو سما یو ځای نه بل ځای ته پوره آل پاکستان ته زه کارګو کوم نو دا خو تاسو کتلی به مې یو مینوالو ته بېشوم کوي چې ډېره ښه پرنده ده او یاره بس د زړه نه دوی سره ډېره زیاته مینه کوم دا راته وایې چې دا شوق دې څنګه را پیدا شو اول اول دې څه ساتلو چرګانو نه چالو شوې که نه څه وجوهات وو چا راواړولې په دې پرندو باندې او که څه وجه وه چې رالې او دونه خرچې دې چالو کړي پارم د کلو کو جعفر شاه صاحب زه پهله چې زمونږ ښکته کور وو کلي کې هغه ډېر وړوکی وو دې سیزونو سره زما ډېر غټ شوق وو او زما دا ډېر غټ ارمان وو چې یاره مونږ به کله نوي کور ته شفټ کیږو او انشاءالله زه به هغې کې یو سیټ اپ جوړوم د برډز دپاره او ښکته کور کې به ما ته خپله مور او پلار غوسه کېدل ځکه هغه کور هم وړوکی وو ما ته وو یاره دې سکول سره شوق پیدا کا دې سیزونو نه وړه نو زما خپله وخته سره دې سره شوق دی کنی ما ماسټر اکنامکس کړی دی او نو بس جعفر شاه ما تر اوسه جاب ته اپلای نه ده کړي نو د دې زه خپله دې نه انډې اخلم بیا زه چرګې پیدا کوم هغې پې کېنوم دې نه بچي وباسم نو چې مونږ کله دې غټ کور ته را شفټ شو نو زما هغه خپل ارمان پوره شو ما یو زما په خیال یو چرګ راوستو نو بیا مې یو څو چرګې راوستې نو هغې کې لګیا شوم نو انشاءالله اوس شکر الله کرم دی چرګې م راسره ګرځي هغه به هم شو کوي او ما سره او دا تاوسانه فارم دی دا تقریبا د ډېرو غټو روپو دي چا ته بس لګي نه خو دا 13 لک روپو مال دی ما سره او 13 لک روپو د دې خرچه چې ده جعفر شاه صاحب دې ته زه فیډ ورکوم پروټین 14 پیس ورته وایي نو زه خپله بس دی ته ګرمې اوبه ټوله ورځ زه دې سره لګیم هاو جی هاو جی دا راته وایي چې څونه قسمه پرندې تا سره موجوده وخت کې په دې پارم کې موجودې دي جعفر شاه صاحب دې ټایم کې ما سره تقریبا 70 پرندې موجود دي او د دې مطلب چې یو یو قیمت خو نه پکار خو د شوق نه ویمه چې کم از کم دی کې ما سره کمه جوړه چې دا 30,000 کې ده هر جوړه ما سره 50,000 پورې اویلیبل ده دې ټایم کې هاو جی هاو دا راته تاسو خو ډېر لرې لرې کارګوګانې کړي تاسو وویل د کم کم زینا تقریبا تاسو په پرندې را وستی او بوتلې به موي جعفر شاه صاحب زه خو خپله دا آنلاین کار کوم او چکر پکې وام آل پنجاب ته
دی کې زه ته فیصل آباد نه مال راولم. فیصل آباد نه بیا هغه لږ اوټ دی هغه ځای کلی دی که نه هغه ځای ته زه ځم تاننې والا ورته وایي نو هغه ځای ته زه ځم دا مال راولم او دا ځل چې ما مال راوستو دا ما په یو ځای راوستو هغه ځای نه مې بیل ګاډي کړو دی خو مې بیا بس ورته بک کړو نو په دې زما په لار باندې تقریبا ما چې اسټیمیټ ولګولو نو 1,00,000 روپۍ زما خرچه راغلي په راتګ باندې کا او کارګوګانې تاسو خبرو کو نو کارګوګانې خرچه زه آل پاکستان ته جعفر شاه صاحب کارګو لګوم آل پاکستان ته او جی او کارګوګانو خبره ته وکړو نو زه کراچۍ ته هم لګوم او جیلم زیاتر اوورآل پاکستان دی ہنگو تھا کوہاٹ تھا اور دی مردان نہ زیادہ تر کارگو گانے سما جی آؤ جی آؤ عدارت پدی کی بتاؤ سر موجود وق کی دا ٹول نہ قیمتی او گرانا پرندہ کم یا جعفر شاہ صاحب دی کی ٹول نہ قیمتی پرندہ چھ دا اغما سرا سیل اور پائڈ دے آگے قیمت چھ دے آغا 48,000 روپے دا یو نر قیمت دے اغما سرا دے ٹائم کے ولاڑ دے ٹول نہ گرانا پرندہ ما سرا دادا ہاں جی در تو غیر ملکی پرندے بتا سر پدی پارم کے خام خاوی دا کم کم ملک پرندے دا سرشتا دا گران پرندہ چھ مایا دا ککنا جعفر شاہ صاحب دا ما سر دا سری لنکا نسل لے او دی کے زیادہ تر ما سر انڈین ولاڑ دی بلو شولڈر اور بلیک شولڈر دا قسم قسم کلر چھ پکی دی دا گرین ٹائپ بلو دا مکسیوی دی دا انڈین دے دی کے ما سر ٹول نا خ نسل چې ولاړ دی دا وایټ چې دی دا سریلنکن دی او دا بلو چې دی دا ما سره انډین ولاړ دی او سلور چې را سره ولاړ دی هغه سریلنکن نسل دی او جی او دا راته د دې د یوې ورځې خرچه به سومري ډاکټر جعفر شاه صاحب د دې خرچه چې دا کنه هغه زدې تور کوم نېشنل فیډ او نېشنل فیډ د غټ فارمران چې دی یوز کوي دې کې پروټین وي دا انسان خپل هم غوړي شي او د دې په اړه خرچه چې دا کنه تقریبا 3,32,000 روپے دا دی پر ڈے خرچہ دا آو جی یامین بھائی دار آتا ہوا ہے چی او پرندہ بیمار اشی نو ڈاکٹر تے بوزے کنا خپلا سے علاج وار تک کوے یرا دے ٹائم کے خو ڈاکٹر سے ما دا خلق ہوئی ہو او زکا چی دا اوورال کلی چی سمر دی کے پی کے نو ما زان دمرا مشہور کردی زو از ما سر دیر زیاد گروبو نا دی دا چا چر گئے دا چا پرندہ بیمار ہے نو ما تو یرا ویڈیو رولی کی دی سرسو سو کو نو دا اللہ پا حکم سر آغا بمرینا ما سر دا دی خپل انجیکشن کس ما کس ہم ٹیبلیٹ آو یرا نیم نفول ڈاکٹر ہم انشاءاللہ یو خو تاستا پتی جوند اللہ ور کئی ہر صد اللہ لاس کی دی خو یو ذریعہ انسان وی زب در تا انشاءاللہ ما تا دیرا ولی زب ورتا علاج کوم یو روپے پتی نا علم خپل خرچا پی کوم انشاءاللہ دلتا نبی ٹھیک بوزی ہاں جی یامین بھائی آخرہ کے چې کم شوقیان دي کم خلق د دې پرندو شوق کوي هغه ته خپل د رابطې کانټیکټ نمبر وایي او سه پیغام هم ورکې جعفر شاه صاحب دا زه خرسوم هم دا کور کې کلو ماحول کې دی عادت دی دی ګرځي دی الوتو والا نه دی ځکه دا د فارم مال نه دی دا ما خپل ساتلی دی او دی ته مونږ داسې عادت ورکړی دی چې دی الوزی پنا انشاءالله او دی ډانس هم کوي یو قسم هغه ویډیو به زه سره شیر کوم دا دغه لکې ځان باندې را ببرئ او زه مینوالو ته دا وایم چې دی سره شوق پیدا کړي ښه پرنده ده او د دې چې دی کنه نو یو مادی شپږ میاشتو کې ګرمۍ کې دی انډیا چي او 45-49-60 پورې انډه دی چي یو انډه قیمت چې دی هغه 800 روپے یا 1,000 روپے دی او بیا د دې بچی چوزی نو هغه د میاشتې بچی مونږ هر سو مونږ نه ریٹ افیکٹس دا دے 8,000 روپے دا دے ریٹ ہے دا میاشتے بچی او بیا چی غٹ شنو دا غی بیا بیل قیمتی اور سرا دو میاشتے درے میاشتے اور سرا سٹیپس بائی سٹیپ اچھتی گی نظر ہر چاہتا ویم چی ہر یو زنا ور سرا مینہ پیدا کے زکا چی تاسو دی سرا مینہ کوئے نو اللہ بتاو سرا مینہ کئی نو زکا دا بتاسو ری دلی می او بلا ما خبر وقتی موقع اسے دوبارہ بیا ریپیٹ کوم چھ دی سرا تا سو مینہ پیدا کی نو دی سوچو نو دا نبابا چھئی ٹینشن نبابا آرئی ڈیپریشن مریضان بنا جوڑے گئی دا ہر یوشی نبابا چھئی کانٹیک نمبر زما دا دے 0333-955-6611 دا زما کانٹیک نمبر دے پا دی واتس ایپ ہم دے یو زلے بیاویم 0333-955-6611 اور دا زما کانٹیک نمبر دے چا تا سک اسما دا پرندو بیماری وی اغم را سر ویل شئی او چا تا پرندی پکار وی انشاءاللہ پزیع بناستی ہا ایکٹیو بیمار نا
ان شاء الله چې بیماری هغه بس همای اکټو پرنده بس کور ته در رسوم په کور به وسول وای ها جی ها ٹھیک شو کتون کو تاسو کتو یامین بھائی دا پرندو سر دومره شوک لری چې د 13 لاکھ روپو پرندی راوستی دی او 13 لاکھ خو صرف د پرندو باندې لگولی دی بقایا پدی زی باندې پدی پارم باندې چې کوم خرچه راغلی دا هغه دی نه د حساب کړی د مشرانو خبره چې د شوک قیمت نشته دا خبره صحیح ده نو پدی سره مونږ ترا کې اجازت چې چرته میه هاد او باد بریالیو سے دلوی الله پامان.